زمونږ باروم چې د تنگی بار ایسوسی نو دې کې دا یو ډیموکراټک پروسس و د الیکشن دا ځل چې د نو الیکشن په ډېر ښه ماحول کې شو. دا امجد خان او ګل باچا خان دا ما سره ممبرانو او زه د الیکشن بورډ چیرمن وم. بیا ریزلټ وایز که موږ لاړ شو نو ټول ووټ چې و هغه 59 ووټس و. 59 هغې کې درې جنرل سیکرټري شپ ته 3 کسان ولاړو، جاینټ سیکرټري ته 2 کسان او پریزیډنټ شپ ته هم 2 کسان. کنټسکا 2 کسانو. هغې کې جاوید ګل خان د دې باروم صدر منتخب شوی دی د 2021-2022 لپاره او هغه 30 ووټ اخیستی دی. حاجي ابراهیم 28 ووټ اخیستی دی. جنرل سیکرټري چې دی نو هغه زمونږ جاوید خان جاوید مومن صاحب هغه منتخب شوی دی میجارټي باندې 33 ووټ یې اخیستی دی او نعمان خان چې دی نو دا زمونږ جاینټ سیکرټري منتخب شوی دی. او د نائب صدر دپاره زمونږ میاں صاحب ارشد هغه انپوز دغه شوی الیکټ شوی هغه ته چا لکه کنټیسټ شوی نه وي. زه دا یم چې الیکشن ډېر په خشته ماحول کې په ډېره خشته طریقه باندې ډېر پیسفل انداز کې او د ټولو په تعاون سره ډېر د مشرانو د کشرانو وکیلانو په تعاون سره چې دی نو ډېر په طریقه باندې شوی دی.